بی بی سی د ستغه پروګرامونه د پنځنګو په مخامنه خبرونه کې خبريږي. دری د مخام په شپږو بجو او پنځو دقیقو او پښتو د ماسخوتن په اوو بجو او پنځو دقیقو ملګرون سره دغه پروګرامونه په زړه پورې کړئ. نوله سوه یو اتیایم سال چې کله پایل شو د بی بی سی رادیو د پښتو خبرونه به 15 دقیقه و او د افغانستان په وخت به د سهار په شپږ نیمو بجو خبرې ده، خو وروسته نیم ساعت او بیا 15 دقیقه سره وغځول شو او د یو ټول منلو خبرونه شو. شیراغا کریمی د سلویخته میکلی دی په تلاو داری پورتن تو کرده. دا لندن لندن نه د دې غږ په پورته کېدو سره د بی بی سی پښتو لومړنۍ 15 دقیقې خبرونه پیل شوه. دغه خبرونه د شوروي د سرو لښکرو لخوا د افغانستان له اشغال نه نږدې یو نیم کال وروسته د 1971 کال د اګست په 15مه د افغانستان په وخت د سهار په شپږ نیمو بجو د هوا څپو ته لاړه. بی بی سی تر دې وړاندې هم افغانستان لپاره یو لړ تعلیمي خپرونې جوړولې چې هغه به بیا د راډیو افغانستان لخوا خپرېدې. یوله دغو خپرونو کېږدۍ نه تر سپوږمۍ نومېده چې بیا وروسته د اقتصادي او ځینو نورو ستونزو له کبله دغه خپرونې بندې شوې. خو دا چې په 1971 کال کې افغانستان لپاره د بی بی سي د خپرونو اړتیا بیا ولې پیدا شوه، د بی بی سي د نړیوال سرویس یو پخوانی مشر ډګلس مګریج پرې رڼا اچوي.